نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم منگو تاسو د سورہ فاتحه مسئلہ او ضروری مباحث مختصر در سرا ختم کړي نننې زموږ استادو سبق د امین په مسئله کې دي امین با په کومه طریقې سره په مانځ کې لوستل شي امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه مذهب دا دی کہ ہر قسم منس کے آمین پپٹا باندے ویل سنت ولدوالین نبات آمین کہ منزان لکے کہ امام پسے کے او کہ بخبل امام کہ من سری وی لکہ دماس پخین مازگر او کہ من جہری وی پہ ہر صورت کے با امام یا منفرد یا مقتدی دی بد آمین پپٹا باندے وی پپٹا باندے ویل دا سنت دی دا دی پا خلاف دوابیان و مذہب کی لگ تفصیل غیر مقلدین وابیان وی کمنزو جہری وی لکا پتیزا پا کے سبق ویلی شی نو آمین با پتیزا باندے امام او مقتدی وی او کمنزو سری وی لکا ماسبخین مازیگر نو امام او مقتدیان دواړه با آمین پپټ وی او که یو سړی ځان لمونځ کی نو کدی سری مونځ کی لکا ماسبخین مازیگر یا جهری مونځ کی لکا سحر نو په هر مونځ کی بدی آمین پپټ وی نو د دې په آمین مسأله کې یو څو شکونه شو اولنی شق دا چې ځان لمونځ کوونکي با په هر صورت کې آمین پټ وي امام با په جهري منځونو کې آمین په تیز وي او په سري منځونو کې به آمین په پټ وي مقتدی با په سري منځونو کې آمین په پټ وي په جهري کې با په تیز وي سری رکاتونه د جمع یولستی او جهری رکاتونه د جمع شپږ دي سحر دعا ماخام دعا ماسوتن دعا د شپږو رکاتونه کې امام پتیز وي نو په دې شپږو کې به امام او دا مقتدی امین پتیز وي بقایا یولس پاتې شو ماسبخین سلور مازیګر سلور او ماخام یو او ماسوتن دعا فرضو کې اخیرنی دوه تشتی نو پدی یول سرکاتونه کی با امام منفرد و مقتدی دا ټول آمین پپټ وي نو د دوی پدی دعوا کی شکون ډیر شو د امام مسله جدا شو د مقتدی جدا شو د سری جدا شو د جهری جدا شو او د ځان لمونځ کوونکی مسله جدا شو نو بیا مسله دا چې ستا د مذهب کو مسله وی نو قانون دا چې دا به ته په دلیل کې خې او دلیل کې به ټکي ټکي نه خې دلیل کې به ټوله خبره خې دلیل به داسې دلیل پوره وي چې ستا خبره پکې ټوله موجوده وي نو دی به په دې خپل دلیل کې دا خبرې خې چې یولس سری شپږ جهري مقتدی او امام او ځان لمونځ کوونکي ځکه دې مسلې د دې په نس جدا دي دا ټول په یو دلیل کې خي او په مخ د خدای باندې په مخ د ځمکه باندې د الله پاک په قانون کې داسې دلیل نشتا چې دا ټول خبرې پکې موجود وي نیمه خبره برالی دلیل وي زما دینو په نیمه خبره باندې کار نه کوي د دې مثال به داسې شي لکه یو سړی وي منځو مکوي الکه دلیل سدی وی قران کی راضی یا ایها الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة خدای وی چې منځ مکوي دا خو نیمه خبره دی راغشته التقوا سلام موجود و چې کله نشه کې نو منځ مکوي قرآن آیت خودی نیمو وی نو پنیم باندې بکار نکیږي
نو دغه دلیل با د دوی د دعوی د پاره د امین د پاره کافی کیږي چې د دوی دعوا پکې وي او که دعوی پکې نه نو دلیل به صحیح نه وي. امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي چې هر قسم منځ امین په پټوي. دلیل اول قرآن کریم آیت حضرت موسی علیہ السلام دعا کولا هارون علیہ السلام په اتفاق د محدثینو مفسرینو چې هارون علیہ السلام په امین وي او خدای په قرآن کریم کې فرمایي قال قد اجیبت دعوتکما استاسو دواړو دعا قبول شو. نو دا هارون علیہ السلام دعا نو د هارون علیہ السلام امین او الله فرمایي استاسو دواړو دعا نو امین دعا ده امین دعا ده. او قرآن کې الله پاک خپل فرمایي په سورۃ الاعراف کې ادعوا ربکم تضرعا وخفیا دعا چې غواړي په عاجزۍ باندې غواړي او په پټه باندې غواړي. نو امین دعا ده او دعا په پټه باندې غواړي د الله حکم معلومه ده شو چې امین په پټه باندې ویل دا دلیل د صرف احناف سره شته وابیانو سره د قرآن دلیل په دې مسله کې نشته. دا باغ صورت کې چې امین دعا ومنل شي لکه څنګه د محدثینو د مفسرین د وینا مطابق او که چرته امین د دوی د وینا مطابق د ذکر د قبیلین شمار شي چې امین ذکر دی نو بیا هم د قرآن کریم وینا واذکر ربک تضرعا وخیفه الله فرمایي ما یادوا په عاجزۍ سره او په پټه نو ذکرم په پټه باندې کول غوړه دي. آمین دعا دا پپٹا ویل قرآن وی آمین ذکر دی قرآن وی پپٹا ذکر کوا نو معلوم دا شو چی آمینو پپٹا باندې ویل پکار دی. یو دلیل قرآن کریم نشو. دویم دلیل دا بخاری شریف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اذا قال الامام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین فقولوا آمین فمن وافق قوله قول الملائکة غفر له ما تقدم من ذنبه. اللہ نبی علیہ السلام فرمائی کل امام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین وی فقول آمین فمن وافق قولو دا چا قول چے موافق شو قول الملائکة دا فرشتو دا وینا سرا اغتر گناہونا معاف شو نو فرشتی آمین وی چے دا چا آمین دا غی سر برابر شو اغتر بخنو شو حالان کی دا دنیا دا تمام خلق و مشاہدر چے دا فرشتو آمین ترسا چا اوری دلی ندی آمین فرشتی موی پپٹے وی حدیث دا بخاری شریف آمین پپٹا باندے ویل پکار دا دویم دلیل دا قرآن کریم نباد دا نبی علیہ السلام دا حدیث مبارک. دریم حضرت وائل ابن حجر رضی اللہ عنہ فرمائی صلیت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فسمعته حین قال غیر المغضوب علیہم ولا الضالین قال آمین واخفا صوته. وائل ابن حجر رضی اللہ عنہ فرمائی ما نبی علیہ السلام پسی منزو کو نبی علیہ السلام ولا الضالین ہوئی ور پسی آمین ہوئی او آمین پسی آواز تی پمزک آمین پا بٹ آواز باندے ہوئی. دا حدیث نقل کردی دی دار خودنی صفحہ نمبر 120 مسند احمد جل نمبر 3 صفحہ نمبر 114 دے دو کتابون حوالے سرا او دریم امدہ حدیث نقل کردی مسند ابو داود طیالسی صفحہ نمبر 138 باقی کے الفاظ دی وَأَخْفَزَ بِهَا صَوْتَهُ نبی علیہ السلام آواز پا آمین باندے خطا کو آمین پا پٹ آواز باندے ہوئی. اور پسی امام بحقی سے حدیث نقل کردی اگی کی دی وَخَفَزَ بِهَا صَوْتَهُ نبی علیہ السلام والدوالین نباد آمین پا پٹ باندے ہوئی. بحقی جل نمبر 2 صفحہ وہ پنزوس امدغ حدیث نقل کردی شرح المحذب جل نمبر 3 صفحہ نمبر 3 سوا یوکم پنزوس امدہ حدیث نقل کردی مستدرک حاکم جل نمبر 3 صفحہ 2 سوا 2 دیر شو اگی کم دادی چھ نبی علیہ السلام آمینو پپٹا بانے ہوئی. دا شو دا نبی علیہ السلام منزو. یو حدیث قولی بیان شو چھ دا چا آمین دا فرشتو دا آمین سر برابر شو او ورپسې دویم حدیث د نبی علیہ السلام د خپل مانځو چې نبی علیہ السلام آمین ہوئی آمین په پټ आवाज باندې. ابو داود شریف کې د صحابه کرامو د آمین په مسله کې لږ اختلاف ذکر
هغه کې دا دي چې حضرت سمره بن جندب رضی الله عنه او د حضرت عمران ابن حسین رضی الله عنه اختلاف راغی. سمره بن جندب رضی الله عنه جمع ورکول او چې کله الحمد شروع کول نو پدې الحمد پدې ولاړ کې دو پیری چپ پاتې شو. اول چې نیت وتړ الله اکبر وینو چپ شو او بیا چې کله ولد دوالین وینو چپ شو. نو صحابه کرام ملګرو په اعتراض وکړ چې سیبه ته پکې ولې چپ شو. دا خبره یوړه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مشهور صحابي ابی بن کعب رضی الله عنه ته چې د کله نیت وتړ دی وخت کې چپ شو او چې ولد دوالین وینو بیا چپ شو. نو هغه وته وی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام طریقه داسې ده څنګه چې سمره بن جندب رضی الله عنه دا عمل وکړو او دی چپ کېدو کې باغ سوي اول نه چپ شنو سبحانك اللهم په مزوي او ولد والین نه بعد چپ شو ناغي کې امین په پټه باندې وي ځکه ولد والین نه بعد متصل خاموش کېدل امین زیری او په امین کې دا صحابي دا چپ شو. ابی بن کعب سے به چمدا طریقه صحیح دا څنګه چې حضرت سمره بن جندب رضی الله عنه کړی دا ولد والین نه بعد امین تا صحابي چپ شو او دې ته ابی بن کعب سے د نبی علیہ الصلوۃ والسلام طریقه ویلا. د حدیث ابو داود شریف جلد نمبر اول صفحه 114 ترمذی شریف 950 صفحه باندې د حدیث اول جلد کې ذکر کړی دی. دین علاوه دا خشوع د نبی علیہ الصلوۃ والسلام او د صحابه کرامو ورپسې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه فرمائی انه قال يخفي الامام اربعا امام با سلور سيزونه پټوي التعوذ اعوذ بالله و پټوي والتسمي وبسم الله الرحمن الرحيم تسميه پټوي او آمین او آمین بپټوي وربنا لك الحمد او دا بپټ باندې وي سبحان اعوذ بالله بسم الله آمین او ربنا لك الحمد دا به امام چې کله جمع ورکینو دا بپټوي. حدیث نقل کړی دی عیدی صفحه نمبر اول صفحه نمبر 6 دغه حدیث نقل کړی دی محلاد ابن حزم جلد نمبر 3 صفحه نمبر 259 او دین علاوہ حضرت عمر فاروق سے عمدہ حدیث کنز العمال جلد نمبر 3 صفحه 259 کے نقل لی. او دین علاوہ ابی وائل رضی اللہ عنہ فرمی قال کان عمر وعلی لا یجهران ببسم اللہ الرحمن الرحیم ولا بالتعوذ ولا بالتامین. ابو وائل رضی اللہ عنہ فرمائی حضرت علی سے او حضرت عمر فاروق سے دیبا بسم اللہ اعوذ باللہ او آمین دا بے پپٹ باندے وی پخکار باندے بے نبی دا حدیث تحاوی شریف نقل کردی. دین علاوہ ابو وائل رضی اللہ عنہ فرمائی قال کان علی و عبداللہ حضرت علی سے عبداللہ ابن مسعود سے لا یجہران بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا بالتعوذ ولا بالتامین دیبا بسم اللہ اعوذ باللہ او آمین دا بے پتیس آواز باندے نوی بمزہ آواز باندے بے وی مجموع الزوائد جل نمبر 2 صفحہ 1 باندے دا حدیث نقل کردی دی. دین علاوہ دا حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ عمل سو ابراہیم نخعی رحمت اللہ علیہ دا علقمہ دا اسودنا نقل کی کلاہما عن ابن مسعود قال یخفی الامام ثلاثا. عبداللہ ابن مسعود سے وہ امام بدری سیزون پٹی الاستعاذ اعوذ باللہ و بسم اللہ الرحمن الرحیم و آمین. امام بس پٹی اعوذ باللہ با پٹوئی بسم اللہ با پٹوئی او آمین با پٹ باندے وئی. دا حدیث نقل کردی دی دا عبداللہ ابن مسعود سے محلال ابن حزم جل نمبر 3 صفحہ 251 نو معلوم دا شوا چی آمین پا پٹ باندے ویل دا سنت عمل. پا بعض اوقات کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آمین پا تیز باندے ویل دی لیکن محدثین پا خپل باندے روات تا حدیث فرمائی چی دا نبی علیہ السلام بطور تعلیم ویل دی چی خلق آمین زکی چی ولد والین نباد با آمین ویلی شی دانچ آمین ویل سنت دی ذکر سنت دا پارت طریقہ دادا چی نبی علیہ السلام بدا ہمیشہ کڑی او بطوری سنت او بطوری دا امت بے کڑی دا بتعلیمن نبی چی او پیرنی ویلی شو بیا پری خود لشی. زمان اوستاس چکم انس کی آمین دی دا من اوستاس پا پٹ باندے وایو داغی میں تقریباً دا دولس دلائل پاغی باندے پیش کرل چی طریقہ دا آمین دا سنت دا چی آمین با
په پټه باندې ویل شي. الحمدلله موږ او تاسو چې مونږ کوو هر قسم مونږ کې موږ آمین په مزه وایو دا غي دلایل به تاسو ته وړاندې کړل. وابیان غیر مقلدین چې کله تر دا مونږ کې آمین وای آمین سم منځونه کې پتیز او سکه په مزه څوک په مزه او څوک پتیزا لکه ځان له مونږ کوون کې ټول په پټه امام په باز شپږ رکعاتونو کې پتیزا مقتدی ورپسې پتیزا او دا غیر علاوه یو ورځ د جمع رکعاتونو کې آمین په مزه باندې نو دا غي په مونږ کې تفصیل په آمین کې نو د د پاره باغ دلیل د دعوی مطابق جوړیږي چې د دعوا پکې ټول موجود وي او د الله جل شانه په تمام کائنات کې د وابیانو د پاره داسې دلیل نشتا چې باغی کې دی مسله د آمین په یو دلیل کې موجود وي. لہذا زموږ استاد مسله آمین په پټه باندې ویل دا سنت عمل دی د دلایل پر اړه کې دا قوي مذهب دی. الله جل شانه دې موږ تاسو ته عقیدہ اہل سنہ والجماعہ علماء دیوبند امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مذہبان استقامت سرد عافیت نصیب کی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.